بسم الله الرحمن الرحیم ګران زده کوونکو راځو نن بیا په خپل درس پیل کوو البته څنګه چې تاسو معلومات لرئ مخکې درس کې موږ د دویم فصل تمرینات حلول اوس هم هغه پاتې برخې باندې کار کوو څنګه دلته په سوال د سالورم تراراسی دلیوش پکش بیتم صفحه دی اتم سوم خواه سوال با او بایو چه دست سوال ده چه و چل وقتن او رستوران پشل او رزو که جوڑوی که چی رو غوالو چه دار رستوران پا پینزل از رزو که جوڑ چه ده هقل پارا چو تنه پا کردیم نوشته ده سالورم سوال صفحه شپکش بیتمه او ویشتن او رستوران Uvištana jau restaurant pa šelo u razu ki džuragi pa šelo u razu ki džuragi pa šelo u razu ki džuragi ka čere u gvalu če da restaurant ka čere او غوالو چه دا رستوران پا پینزل از رازو که جور سی پا پینزل از رازو که جور سی ده هقل پارا چو تانا پکردی ده هقل لپاره سو تنه په کار دي ښه دا سوال ده چې وویشتنه یو رستوران په شلو ورځو کې جوړوي که چیرې وغواړو چې دا رستوران په پنځلس ورځو کې جوړ شي د هغه لپاره څو تنه په کار دي ښه دا ګورو بیا هم دا یو تناسب ده موږ هلته تعداد یا تن بل کمیت چی ده ورځې یو کمیت تعداد یا تن ده ښه وویشتنه تعداد وویشتنه په څو ورځو کې جوړوي په شل ورځو کې بیا ورځو که چیرې غواړو چې دا رسم په پنځلس ورځو کې جوړ کړي دلته د ورځې لاندې څوم ورځې راکړي دلته نوشته کړو پنځلس ورځې او څو تنه په کار دي اکس ښه موږ ګورو چې دا مستقیم تناسب ده که معکوس تناسب ده دلته دوه کمه تعداد یا تن و دا ورځې ښه که چیرې موږ په یو کار کې تعداد ته زیات کړو تعداد زیات کړو نو ورځې باید چې کمې سي که تعداد کم کړو ورځې باید چې زیات سي چې دلته یوه معکوسه رابطه په ما باندې کې وجود لري موږ وویلی که چیرې اول کمیت زیاد سي دویم کمیت زیاد سي اول کمیت کم سي دویم کمیت دې ته مستقیما رابطه لري اول کمیت له دویم کمیت سره که چیرې وایي چې اول کمیت کم په مقابل کې دویم کمیت زیاد یا اول کمیت زیاد په مقابل کې دویم کمیت کم به هغه صورت کې وایي چې دا معکوس تناسب دی چې بعضی رابطه معکوسی دي بعضی مستقیما دي له څه پوهیږو چې دا معکوسه ده په دې خاطر پوهیږو چې که تعداد که دلته تعداد نوشته کړو که تعداد د نفرو زیاد سي ورځې په کمو ورځو کې خلاصوي او که تعداد موږ کم کړو ورځې زیاته وو فرضاً دلته یو پټی ده سږ کال یې دغه بیل وهي پنځه تنه یې بیل وهي په درې ورځو کې دا بیل وهي خو کال ته تعداد زیاته وو عین پټی لس نفره یا شل نفره کو یا پنځه لس نفره نو ورځې کمیږي شاید په یو ورځ کې خلاصي ځکه چې تعداد موږ زیات کړو ورځې کمه وو او که تعداد کم کړو ورځې زیاتېږي دا برعکس رابطه لري معکوس رابطه لري یعنی تعداد او ورځې مستقیمه رابطه لري معکوسه په دې وجه موږ که مستقیما حاصل زر و طرفین وسطین سره کېده
ولې په معکوسه رابطه کې موږ دغه قسمت معکوسه و. یعنی د اکس په جای د ویش په جای اکس نوشته کوو، د اکس په جای ویش دغه قسمت موږ معکوسه و، هلته نوشته کوو شل پنځلس. اوس نوشته کوو چې پنځلس ضرب د اکس وویشت ضرب د شل، اکس مساوي کېږي وویشت ضرب د شلو تقسیم پر پنځلس. دا نوشته کېږي درې پنځه پنځلس، څلور پنځه شل، یو درې درې، نه درې وویشت، او اکس مساوي کېږي شپږ دېرس. په دې خاطر موږ ولیدل چې که تعداد هم کم که ورځې باید زیاتې شي. د عالي لیسې په یو ټولګي کې د عالي لیسې په ټولګي کې د ملالۍ د عالي لیسې په ټولګي کې په یوه ټولګي کې دلته به یو هم نوشته کړو په یوه ټولګي کې د پنځوس تنو په شمېر نجونې شامل دي. د پنځوس تنو په شمېر نجونې شامل دي، ښه نجونې شامل دي. د هغه ښوونکي غواړي په داسې د هغو ښوونکی د هغو ښوونکی غواړي په داسې غواړي په داسې په داسې دوه ګروپونه یې ویشي په داسې دوو ګروپونو یې وویشي چې د هغو ترمنځ نسبت څه وي؟ نسبت دوه پر درې وي. دوه پر درې وي. ښه، د هر ګروپ شمېر معلوم کړئ. د هر ګروپ شمېر معلوم کړئ. ښه، دلته د ملالۍ د عالي لیسې په یوه ټولګي کې څو پنځوس تنو په شمېر نجونې شامل دي. د هغوی ښوونکی غواړي په داسې دوه ګروپونه یې ویشي چې د هغو ترمنځ دوه پر درې وي. ښه، یو ګروپ ته فرضاً ای وایو، بل ګروپ ته بی وایو. جمله موږ څونه هغه لرو؟ څو تنه شاګردانې دي؟ پنځوس تنه. ښه، موږ داسې هم کولای شو، یو شکل حلولای شو. که چیرې تعداد د ای ګروپ ته ای وایو، تعداد د بی ګروپ ته بی وایو، یعنی یو ګروپ د ای بل ګروپ د بی، په دوه ګروپو تعداد ته ای او دا کېږي دوه پر درې. صحیح، دوه پر درې کېږي. څه معنا؟ که چیرې د هغو شونګړې په داسې دوه ګروپونه ویشي چې د هغو ترمنځ نسبت دوه پر درې وي، یعنی د یو ګروپ تعداد تقسیم بل ګروپ تعداد، وروسته له اختصاره موږ ته دوه پر درې و راکړی. ښه، موږ دلته نوشته کوو نظر په خاصیت د تناسب. موږ تناسبونه خاصیتونه ولوسته، ځکه موږ مجموعی په کار لرو، ای جمع بی په کار لرو، ځکه ای جمع بی دلته لرو. تیار پنځوس کولی چې دغه جا ای جمع بی پیدا کړو. دا نوشته کولی چې ای جمع بی پر بی مساوي دوه جمع درې پر درې. یو خاصیت تناسب داده چې صورت و مخرج سره صورت سره مخرج جمع کوو دلته او دلته. ښه، اوس موږ لرو تعداد د ای ګروپ تعداد د بی ګروپ څو تنه ده؟ پنځوس تنه. دا نوشته کوو چې پنځوس تنه تقسیم پر بی.
Va da nu știu că o pinză păr dreu. Ha, pinză păr dreu o ce s-o lădeza aia mângă nu știu că o pinză bi, geama drei zar de panzosu, bi măsă uiki ghi drei zar de panzosu taxim păr pinzo, va dălta nu știu că bi măsă uiki iau pinză pinză las, las ki glaza de ders. Ha, di bi grup te da ce da? Ders. Ha, os, ca cere da qemat manga deza ki waza ku dibi pe joi e paida ku. E masoyki gi ders, masoyki gi dua pa dreu. Pe ha sele zare tarapain, masoyo sele zare wasatain. Da ki gi dre e masoyki gi dua zare dreu shpeta. Wa e masoyki gi shpeta taqsim pa dreu. Wa e masoyki gi tsu rafara شل نفر کیگی تعداد مجموعی چو دا؟ شل جمع درس پانزوز کیگی خب منگا که چیری دا دسی و غارو پا دی شکل هم منگا دا کار کولای سو چه دو پر دره چو سهمه کیگی دو جمع دره یاو پا دی گردون که دو سهمه باید شاگردانی بلکه دری سهمه ای یعنی دری برخی پی او گروپ که باید چی دو برخی پی بل گروپ که دا جمله چو که گی دو پر دریو که گی کنه یاو سهم چو دا دو سهمه ای بل باید چو سهمه دری سهمه جمله چو سهمه که گی دو جمع دری که گی پینز سهمه که گی خب اوز پینز سهمه که گی پانزوز تقسیم دی پینزو زر دی دواو پانزوز تقسیم دی دریو تقسیم پا پینزو زر دی دریو دو هم قسم سقسم کاریگی دو یاو شکل دو بل شکل دو پا دی مند چی یاو دقلتا چی نظر تعداد تا یاو باید چی دو برخیوی پا دی پینزوزو که بل دری برخیوی خو سو برخی جوره گی پینزه برخی پینزه سهمه که یا پینزه برخی وست دقا پینزوز تانا تقسیم دی پینزو که گی چین یاو سهم که چونه یاو سهم که لس نفره رسی گی خای چون دی یاو گروپ دو برخی دی یا دو سهمه دی زرد شل دوهی که چه شل سی او بل گروپ چی پینزوز تقسیم دی پینزو لس سی دا هم یوا برخه لس نفره دی خواهی دره برخی چو گی گی درس دا که گی لس لس زده شلو شل دا پینزه تقریخت سال لس لس زده درس یعنی پا دی شکل هم کارا ولی سودا سوال پا دی شکل خواه دالت خواسته تناسبه چخه استفاده که او دا هم شکل دی گردون یاد مشارکت استفاده که گی دا پا دی مانا چه دو و دره یعنی یا دو سهمه لری بل دره سهمه جمله چو سهمه که که پینزه سهمه پینزه سهمه یعنی پینزه برخی بانده دا جدا که و پینزه برخی بانده که لس لس برخی تعدادی گرزی زرد دو و که و چه شل شل قسمت سی و بیا زرد درس و که و زرد دره و که چه درس سهمه سی یعنی یاو سم یاو گروپ که درس نفره جای پر جای که بل گروپ که شل نفره جای پر جای که خب دا سوال کارو سو و سرازو بل سوال گرانو زکون که سنگه چه وقت پورا دای او درس دلتا پایتا ورسید درس مود روپ مراکب حکلا و چشپگم سوال پشپک شپیتم صفحه که را غلای چه که خدای کول پا نور و سوالو با هم منگا آینده که پا بل درسی برنامه که پی کار بکو او درس خلاصو پا مخمخصا ده الله پامان